ننګرهار شیخ مصری خرګوډ کې د شور ټیپبال سیالۍ لس اورز کرکټ لیگ پایلوبا د کرکټ دغه لیگ سنبالونکي وای د کرکټ ټیپبال په دغه لس اورز لیگ کې د بیلابیل ورسوالۍ او څلور څلوېښت لوبډلو برخه اخیستې وه چې دوه میاشتې دوام وکړ دغه ټورنمنټ چې تاسو په خپله شاهدان یې تقریبا څلور څلوېښت لوبډلو په دغه ټورنمنټ کې ګډون کړی و تقریبا څه باندې دوه میاشتې یعنې تقریبا نن دوه میاشتې او لسمه ورځ ده چې دغه ټورنمنټ روان دی اتیایمه سیالۍ ده او پایلوبه ده زه د کرکټ بورډ نه دغه غوښتنه کوم چې موږ کوم ټورنمنټ دوهم پړاو په لاره باندې اچوو موږ ته د مالي سپانسر غم وکړي تر څو هغه ټورنمنټ په ډېر ښه شکل باندې موږ دوهم پړاو بیا تر درېیمه پورې هم ښه شکل باندې مخې ته لاړ شو بل لور ته یو شمېر ځوانانو د کرکټ لوبغاړي دا ډول سیالۍ د ځوانو لوبغاړو د وړتیاو ښکاره کولو لپاره ښه فرصت بولي او له مسؤلینو د دا ډول سیالیو د زیاتېدا غوښتنه کوي په عموم کې سپورت د ځوانانو په روحیه باندې ډېر مثبتې اغېزې لري هغه که والیبال دی فوټبال دی کرکټ دی دا چې دغه ځوانانو دغه ټورنمنټ استله د ډېر ښه کار کړی دی د ځوانانو د یووالي اتفاق لپاره ډېر مهمه ده په ورته وخت کې د ننګرهار کرکټ بورډ مسؤلین دا ډول سیالۍ د ځوانو لوبغاړو د مخکې تګ لپاره ښه چانس بولي او لوبغاړو ته دا ډول سیالیو د زیاتوالي تر څنګ د کرکټ سیالیو په لاره چوونکو ته د مالي ملاتړ ډاډ ورکوي مونږ هر کال مطلب د ولسوالۍ لپاره خپل پلان جوړیږي مونږ الحمدلله دې نه مخکې په مومندرې ولسوالۍ کې دغسې ټورنمنټ ترسره کړ اوس دغه سرخوز ولسوالۍ کې د شور په نومه دغه ټورنمنټ فاینل دې ترسره کیږي په چراغام ولسوالۍ کې چپرهر ولسوالۍ کې د رنګډار ټولو دوه ولسوالیو کې مونږ کلنی پلان په اساس باندې دوه غټ ټورنمنټونه ترسره کوو چې د ټیپ بال وي بل د هارډ بال وي چې هغه د هارډ بال ټورنمنټ مونږ ترسره کوو دوه میاشتې وړاندې هغه ترسره شو اوس دغه په هر ولسوالۍ کې په بیلابیلو وختونو کې دغه ټورنمنټونه روان دي او ترسره کیږي ځینو کې ترسره شوي دي دوه زره څلېرویشت پلان مطابق ځینو کې اوس روان دي او ځینو کې یو میاشت وروسته جوړیږي او بیا بالاخره هغه هم ترسره شي د یادونې وړ ده چې دغه کرکټ لیګ په لوبې ته شیخ مصری خرګوډي الیون سټار او مورخیل کرکټ لوبډلو لاره پیدا کړې وه چې شیخ مصری خرګوډي الیون سټار لوبډلې مورخیل لوبډلې ته په ماتې ورکولو سره د دغه لیګ اتلولي په خپل نوم کړه